السلام علیکم تاسو ګورئ سید عادل افیشل یوټیوب چینل او ما ته ویل شي سید عادل نن در سره د شګو د شیطان کیسه شریکوم خو د هغې نه مخکې که تاسو زموږ چینل نوي سبسکرایب کړی نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ او ورسره د بیل دا بټن اوبه وهئ راځئ چې کیسه ته غوږ شو کیسه د شګو شیطان په تیره شوې زمانه کې یو هلک و چې ډېر ورانکار و د دې وجې نه به ورته خلکو د شګو شیطان نوم اغوستو دا هلک د خپل شیطانت او چالاکۍ په وجه اخر د شګن په نوم مشهور شو یو ورځ شګن د یو بل هلک سره ملګری شو دواړه د ځنګل په طرف روان شو شګن په لاره کې یو چواره وموندله نیمه یې په خپله وخوړه او باقي نیمه چواره یې خپل ملګري نه ورکړه چې څو قدمه مخکې لاړه نو هلته یو زمیندار په پټي کې یوې کوله شګن خپل ملګري ته ووایي چې ورشه او په څه طریقه نه دې زمیندار د یوې نه پاله راوباسه هغه ووایي چې زه خو دا کار نشم کولی ما خو چې تغلا نه ده کړې شګن ورته ووایي چې دا کار نشي کولی نو به ده په دې ځای کې پورت زما خپله نیمه چواره راکړه هغه غریب خو چواره خوړلې وه په دې وجه اخر د شګن خبرې بدلو ته تیار شو هلک لاړو او زمیندار ته یې وویل کاکا ته به ډېر ستړی شوی زه لاړ شه دبه وکړه اوبه وڅکه او زه به درته یوه شیبه یوې وکړم زمیندار ډېر خوشحاله شو یوې هلک ته حواله کړه او خپله اوبه وڅکلو دپاره د کوهي په طرف روان شو کوهی لرې و هر کله چې زمیندار پناه شو نو هلک یو کاڼی راواغوست او د هغې په ذریعه د یوې دپاله وښکله او په منډه منډه شګن ته راوړه بیا دواړه تیز تیز روان شو چې ډېر مزر یې وکړو نو څه ګوري چې یو بوډۍ ښځه را روانه ده او د مستو ډکه کټوای په سر ده دې بوډۍ به روزانه مسته بازار ته د خرڅولو دپاره وړل شګن خپل ملګري ته ووایي چې په هر څه طریقه چې وي خو دا د مستو کټوای د بوډۍ نه اغستل په کار دي هلک ووایي یا هر بوډۍ زنانه ده زه خو دا کار نشم کولی شګن ورته ووایي چې ستا پلار به هم دا کار کوي ته خو یې لازوی زما خبره ومنه او که نه منې نو ما ته خپله جواره په دې ځای باندې راکړه لنډه ده چې هلک یې مجبور کړو هلک لاړو او بوډۍ ته یې وویل چې ترورې زه هم بازار ته روان یم دا کټوه ما ته په سر کې ده چې زه یې در سره سبد زه پورې یوسم بوډۍ غریبې چې دا خبره واورېده نو ډېره زیاته خوشحاله شوه او کټوه یې هلک ته په سر کړه بوډۍ وړاندې روانه ده او هلک ورپسې چې څو قدمه مخکې لاړل نو هلک پوه شي چې بوډۍ خو په شاته نه ګوري او د ډېرې خوشحالۍ نه تیزه تیزه روانه ده نو هلک ترې راواپس شو د مستو ډکه کټوای شګن ته حواله کړه بیا دواړه روان دي مزل کوي چې په یو ځای کې یو سړي خشاک ټولولو شګن خپل ملګري ته ووایي چې ورشه او د دې سړي نه دا رسۍ یعنې دا پړی راپټ کړه هلک انکار وکړو چې یار دا ته څه کوې یار زه خو ور وغلا نشم کولی شګن ورته ووایي چې که دا کار نه کوې نو ما ته خپله نیمه چواره راکړه لنډه ده چې هلک لاړو او د هغې سړي نه یې رسۍ راپټه کړه او شګن ته یې ورکړه هلک په زړه کې ووایي که زه هم دغه شان د شګن خبره منم نو اخر به مې څوک په غلا کې ونیسي او په وهلو وهلو به رانه د بوسو سخې جوړ کړي نو د دې سوچ کولو سره یې شګن ته ووایي چې بس دی زه واپس کېږم لنډه دا چې په ډېر مینت او زاره یې د شګن نظر خلاص کړو او د هغه نه راواپس شو شګن سره د خپل ساز و سامان د ځنګل په طرف روان شو هر کله چې شګن ډېر مزل وکړو نو ستړی شو ځکه چې د مستو کټوای یې هم په سر وه نو د یوې ونې لاندې د آرام کولو دپاره کېناستو چې یوه شیبه آرام یې وکړو چې یوه شیبه آرام یې وکړو نو څه ګوري چې د ځنګل له طرفه یو غټ دیو را روان دی شګن چې دی ولیدو نو سره د مستو د کټوه ونې ته وختو د یوې پاله او هغه د خشاک والا رسۍ هم ورڅخه وه په اونه کې داسې پټ کېناستو چې د لاندې نه نه ښکارېدو خو دیو دی لیدلی وو چې کوم وخت دی ونې ته ختو هر کله چې دیو د ونې خواته راغی نو آواز یې وکړو چې هر سیس چې د ورې نه راښکته راکوشه شګن ورته ووایي که خپل ژوند دې په کار وي نو له دې ځای نه په حیا پرده کې ځه ګریخه به درله نه وي دی وویل زه د دیوالو بادشاه یم ته زما د یو ویښته جواب هم نشي کولی شګن ورته ووایي د دیوالو بادشاه ستا به څه زور وي او څه به دې ویښته وي تا زما ویښته نه دي لیدلي او زما زور دې نه دي لیدلي که په خپل ویښته مې وتړلي نو د ځای نه به ونه خوځي دی ورته ووایي ته خپل یو ویښته لاندې راوغورځوه چې زه یې ووینم چې ستا څنګه ویښته دي شګن ورته غټه رسۍ هغه اوږده رسۍ ورغورځوله دیو چې رسۍ ولیده نو په زړه کې وویرېدو چې ظالم دی غټ غټ ویښته دي او لوی لوی ویښته دي دا څنګه انسان دی بیا ورته دی ووایي چې تا زما د غاښونو طاقت نه دي لیدلې شګن ورته ووایي چې ستا بس نري نري غاښونه وي غاښونه خو زما دي که دې ولیدل زما غاښونه نو خپل غاښونه به دا نه هېر شي دی ورته وویل چې زه دا خبره نه منم
چې ترسو به په خپل سترګو ستا غاخونه نوي لیدلي. شاګرد ورته وویل، هر کله چې زه ماشوم نو زما د پایو غاخونه غورځېدلي وو، او بیا مې نور غاخونه پیدا شو. ما د ماشوموالي د زمانې یو غاښ ځان سره ساتلی دی، نو د یوې پالې لاندې راګوزار کړه. ورته ویل دا زما د ماشوموالي د غوښ غاښ دی. دوی چې د شاګرد غاښ یعنې غپاله ولیدلو ډېر زیات ویرېدو چې دا لا پسه بلا پېښ شو. دی خو به ما ژوندی چې پرېږدي یو که نه. دیو دا سوچ کولو چې شاګرد د مستو کټوای ناڅاپه راواړوله او ټول مسته ښکته راتوی شو. دیو په راپیدو شو چې دا لاس دې وروره. شاګرد ورته وویل، اے دیو یریږه مه، دا زما توکاڼې دي او که متیازې مې در باندې راوکړې نو یو سیلاب به راشي او ته به پکې ډوب شي. دیو مې د تونه او زارۍ شروع کړل چې یرو دا کار وړو کې زه د ټولو دیوانو سردار یم، بادشاه یم، خو ستا نوکر یم. اوس را کوشه چې خپلې علاقې ته دې بوزم، ټول دیوان به ستا خدمت کوي او ډېر ښکلې مېلمستیا به دې وکړو. هر کله چې شاګرد پوه چې دیو مې په روپ کې راغلی دی، د اورې نه ښکته را کوش شو. زړه کې وویل چې شاګرد بنده، د دیوانو د وطن سیل خو به وکړي که نه. شاګرد او دیو دواړه روان شو. چې څو قدمه وړاندې لاړل نو شاګرد یوه چدخه ولیدله. د دیو د رستو شو او غلې غوندې یې په هغه چدخه راونیوله او په بړه یې ووهله. او دیو د شاګرد په دې حرکت پوه نه شو. چې لږ مخکې لاړل نو شاګرد به بیا بیا خپله بړه چې کوم دنه ګروله. اخر ترې د دیو ته پوه شو چې دا بړه بیا بیا ولې ګرې. شاګرد وویل، په سر کې مې سپږې شوې وې، سحر راته مور سر ولټولو او ټول سپږې رانه اوښکلې. خو خیال مې داسې دی چې یوه سپږه مې چې ته بړې ته راکوزه شوې ده. ته لږ ودرېږه چې وې لټومه. شاګرد په بړه کې لاس ومنډلو او چې دخه یې راوښکله. او دیو ته یې وویل، وګوره دا زما خبره صحیح وه که نه. دا د سپږه مې راونیوله، چې دخه غریب یې مړه کړه. دیو نورو هم چې دلو ویارېدو حیران او پریشانو چې کاپرې غټې غټې سپږې دي پکې وې. دواړه روانو ګپ یې لګولو. د دیو د شاګرد نه تپوس وکړو چې ستا بدن خو ډېر وړوکې غوندې دی. شاګرد ورته وویل، تا زما طاقت نه دی لیدلې. ټیک ده چې زه وړوکې یم خو ټول طاقت طاقت. بیا شاګرد د لارې یو کاڼ راواغستو چې بالکل دا ګای په شان ګول او د رنګ هم دا ګای په شان. دیو ته وویل چې ته دې کاڼې ته په لاس کې زور ورکړه او اوبه ترې وباسه. دیو کاڼې ته په لاس کې دومره زور ورکړ، دومره زور ورکړ چې کاڼې څلور شپږ ټوټې شو. خو شاګرد ورته وویل چې تا کې صرف دومره زور و چې کاڼې دې مات کړو، خو یو څاڅکې اوبه ترې نه ورخ کړې. او په ما کې دومره طاقت شته چې کاڼې ته په لاس کې زور ورکړم نو چوره چوره شي او اوبه ترې نه هم راوځي. بیا یې هغه شان بل کاڼې راواغستو او جیب کې واچولو. دیو وویل، د کاڼې نه اوبه وباسه چې زه ستا زور او طاقت ووینم. شاګرد ورته وویل، اے هغه مخامخ خورې لاندې به دمه وکړو او زما د طاقت اندازه به درته وبوشي. دیو ورته وویل، ټیک ته راځه. هر کله چې ونې څخه ورسېدل نو هلته کېناستل. کوم وخت چې شاګرد د کوره راوتو نو یوه اګۍ د چرګې هم را پټه کړې وه. اګۍ تر اوسه پورې جیب کې وه. نو د کاڼې په ځای یې اګۍ د جیب نه رابهر کړه او ناڅاپه یې په لاس کې زور ورکړو. اګۍ ماته شوه. شاګرد وویل، زما طاقت دې ولیدو څنګه د کاڼې نه اوبه راووتې که نه. دیو وویل، بې شکه ستا طاقت ډېر زیات دی. بیا دواړه رو رو روان شو. هر کله چې د دیوالو علاقې ته ورسېدل نو دیو لګیا شو او د ټولو دیوالو ته یې وویل چې دا شاګرد ډېر طاقتور ځوان دی، د ده به هر قسمه خدمت کوي او حکم به هم منئ او د ده په حق کې به هېڅ چرې ګستاخي نه کوئ، ګنې ټول به تباه او برباد شي. او دغه شان به شاګرد دیوالو سره اوسېدو او دیوالو به د هغه ډېر خدمت او ډېر عزت کولو. یو ورځ د ټولو دیوالو سلا وکړه چې نن ټول په جمع ښکار ته ځو. شاګرد ته یې وویل چې موږ ټول دیوان ښکار ته ځو او ته صرف دومره قدرې کار وکړه چې خشاک راوړه، ځکه چې موږ د ښکار نه راشو نو ډېر به ستړي یو. نو چې خشاک تا راوړی وي نو موږ ته به آسانه وي او راتلو سره به د ښکار غوښې پخې کړو. او په پلانکۍ کوټه کې رسا پرته ده چې خشاک ته ځي نو هغه به واخلي. دیوان خو ټول ښکار ته لاړل او شاګرد غریب چې کوم دی نو هغه د هغوی په کور کې یوازې پاتې شو. څه ساعت پس کوټې ته لاړو، کومه کوټه کې چې رسای پرته وه. شاګرد چې رسای ولیدله نو ایبت پرې راغی، ځکه چې هغه د دیوالو رسای وه او دومره غټه وه اوږده وه چې شاګرد اوچتولی هم نه شوه. یو ساعت یې پرې سوچ وکړو، بیا یې په راښکلو راښکلو رسای ځنګل ته ورسوله.
درسای یو سر یې یوې غټې ونې سره وتړلو او دغه شان لګیا شو د ټول ځنګل ونې په رسۍ تړي. هر کله چې دیوان د ښکار نه واپس کور ته راغلی نو شګن لا خشاک نو راوړی. بیا دوه درې دیوان ځنګل ته لاړل، شګن یې ولیدو. دیوان څه ګوري چې شګن د اتیاو سلو ونو نه رسۍ تاو کړې او لا لګیا دی، نورې ونې ورسره هم تړي. دیوان تپوس وکړو چې اے شګن بابا دا څه لوبه دې شروع کړې؟ شګن ورته جواب کوي چې ما ویل هره ورځ تاسو لږ لږ خشاک راوړئ نو ډېر تکلیف وي درته، دلته زه دا ټول ځنګل تړم او تاسو کره راوړم چې ټول عمر مو د خشاک د غم نه خلاص کړم. دیوانو سره غم شو چې زموږ خو وړوکی شګن کور دی، که شګن راته دا ځنګل په کور کې راوګزار کړو نو ټول کور به مو تباه او برباد شي. شګن ته مې د تورو زاره وکړل چې لکه د خدای د پاره که بس دی، بس لږ خشاک یوسه. شګن وویل چې دومره لږ خشاک وړلو خو ماته زر بد ښکاري، کوړم نو دا ټول ځنګل به وړم. دیوان وویل خیر دی، خشاک به د ضرورت مطابق موږ یوسو، ته به وړه. نو په دې طریقه شګن په دیوانو باندې ځان غالب کړو. بیا یوه ورځ دیوانو شګن ته وویل چې زه نن خو ته ورشه او د کوی نه اوبه راوړه. کوی د دیوانو د کور نه په سلګه پاسله باندې و. شګن چې کوی ته لاړو نو د دیوانو کوی چې کوو د بوکې په ځای غټ ډرمې تړلی و. شګن په زړه کې وویل چې اوس به څه کېږي، دا خو ډېره ګرانه را پېښه شوه. نو د کوی په غاړه کېناستو چې خو ډېر وخت تېر شو. د دیوان ورپسې راغلل. شګن ته وویل چې تا تر اوسه پورې اوبه نه دي را اوښکلي. شګن وویل با د دې کوی اندازه اغسته چې دا څومره ژور دی، اوس تاسو نه غخوا شئ، زه دا کوی د ویښه راوچتوم چې تاسو کره وغورځوم. څه به هره ورځ تکلیف کوئ او په اوبو پسې به دومره لرې راځئ؟ دیوان وویل یره دا کار وړه کې زموږ کور څه دپاره ورانې، بس پرېږده اوبه، اوبه دې سر وخوري، اوبه موږ په خپله یوسو. هر کله چې د دیوانو مشر د دې خبرو نه خبر شو نو دیوانو ته ډېره زورنه ورکړه او ویل یې چې بیا د شګن بابا ته د هیڅ کار مواله کوي. او هر کله چې د دیوانو مشر د دې خبرو نه خبر شو د دیوانو ته ډېره زورنه ورکړه او ویل چې بیا د پاره به شګن بابا ته هیڅ کار نه وایي، صرف د ده خدمت کوي. شګن ته کور کې جدا کوټه ورکړې وه. یو ورځ شګن په خپله کوټه کې ناست و چې د دیوانو خبرې یې تر غوږو شوې. په بله کوټه کې دوو دیوانو سلا کوله چې د دې بلا یعنې شګن نه به په څه چل باندې خلاصي وو، یار دا په څه مصیبت اوښتي وو، موږ خو د په خدمت باندې ستړي شو. بل دې وویل داسې چل به وکړو چې شګن د شپې اوده شي که نه، نو غټ غټې کوټه کې یعنې لرګي به راواخلو او د شګن به ښه خو بل کړو، دغه شان به شګن مړ شي او موږ به ته بېغمه شو. شګن دا ټولې خبرې واورېدې. چې بس خوتر شو د شګن په خپل کټ کې غټ غټ لرګي دوه کېښودل او څادر یې پې واچو او خپله په کوټه کې یو ګوټ کې غلی کېناستو. هر کله چې هغه دواړه دیوال کوتکو په لاس راغلل نو د شپې تیاره وه، دا رڼاګانې خو هغه وخت نه وي، او د شګن په کټ یې را کېښودل او دومره ووهلو دومره ووهلو که نه چې د کټ بازو پې مات شو. دواړه دیوان خپلې کوټې ته واپس راغلل او خوشحاله شو چې د شګن نه مو ځان خلاص شو. خو دا پته وته نه وه چې شګن خو روغ رمټ پاتې دی. شګن د ګوټ نه راپاسېد او غل غوندې د کټ نه لرګي لرې کړل او خپله په باد کټ کې اوده شو. سهار چې دیوان راپاسېدل د څه ګوري چې شګن د هغوی نه وړاندې پاسېدلی دی او خوراک کوي. دیوان حیران دریان پاتې شو او د شګن نه تپوس وکړو چې شګن بابا شپه دې څنګه تېره شوه؟ شګن وویل شپه خو ډېره مزېداره وه، خو بېګاه ماشي ډېر زیات و، زه چې چلی او څه چلو چې په ډډه واوړېدم نو د کټ بازو مې هم مات شوی و، ډېر کمزوره کټ مو راکړی دی. دیوانو توبې اوښکلي چې دا لا څه بلا ده وروره. هر کله چې د دیوانو بادشاه له دې واقعې نه خبر شو نو دیوانو ته ډېره زورنه ورکړه، ډېرې خبرې ورته وکړې چې تاسو ولې شګن بابا سره شرارتونه کوئ، که چېرته پوه شو در باندې نو ټول به تباه او برباد شي. او بیا شګن ته ووایي چې ډېر سیرونه لري زموږ د علاقې وکړل، اوس بس ته ځه کلي ته واپس خپل کلي ته لاړ شه. شګن ته ډېر مال او دولت هم ورکړو او یو دیو یې هم ورسره کړو چې دی به تمامي ورستا خدمت کوي. او په دغه طریقه یې شګن رخصت کړو. شګن سره د ډېر مال او دولت خپل کور ته راغی او هغه یو دیو ورسره هم د خدمت دپاره راغی. دیو به د شګن خدمت کولو. چې یوه هفته تېره شوه نو شګن او د شګن مور او د هغه نوکر دیو درې واړه په کوټه کې ناست و. ور یې پورې کړو چې ناڅاپه دیو نه
باد لاړل. باد سو سب سینه وا شګر او مورې هغه باد چت کړل د کوټې برګو ته ورسو. دیو وی شګر بابا تاسو برګو کې څه ګورئ؟ شګر وی یو غټه برګه ګورم چې تا ته ونیسم. دیو چې دا خبره واورېده د پتاده یې د کوټې ور لرې کړو په تښتېدو شو. د ور لرې کېدو سره شګر او مور یې هم ښکته راوغورد. دیو د ویرې نه په منډه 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 د ځنګل په طرف روان و چې په لاره کې ورته یو ګیدړ بیلاو شو. ګیدړ ته تپوس وکړو چې ولې دومره تیز روانې؟ راځه بس خدمه وکړه. دیو ورته وویل چې ساری دی نه شم، که شګد راپسې راغلو نو بغیر د مرګ مې پرېږدي نه. ګیدړ ورته په حیرانتیا سره وویل، ته دیو یې څومره غټ یې او د شګد نه ویرېږې؟ زه خو ګیدړ یم. هغه بله ورځ شګد په دې لار روان و چې ما پرې یوه چغه وخوړلې نو د ویرې یې منډې کړې. هغه خو زما نه ویرېږي، راځه چې دواړه ورشو او په وهلو ورته اډوکې دې نه مات کړم. دیو وویل، په تا مې ادبار نشته یاریا، هسې نه چې خپله رانه راوتښتې او ما یوازې پرېږدي. ګیدړ ورته ووی چې په ما دې ادبار نشته، د دواړه به یو بل سره په پړي باندې ځانونه وتړو. دیو وویل، هم داسې مې خوښه ده. یو پړی وکتو او د پړي یو سر ګیدړ په خپل لاس کې سره کلک وتړلو او بل سر چې کوم دنو په دیو یې د لاس له کلک وتړلو او د شګد د کور په طرف روان شو. دیو بیا هم په زړه کې ویارېدو. هر کله چې د شګد کور ته نږدې شو، هغه وخت شګد د کور خوا کې بهر ناست و. څه ګوري چې دیو او ګیدړ دواړه را روان دي او یو بل سره تړلي دي. شګد پوه شو چې ګیدړ سره بي توپ کړی دی او دواړه زما د والو دپاره را روان دي. نو شګل لګیا شو په زور سره چغه کړه چې اے ګیدړه، ما درته ویلو چې درې څلور دیوان تړلي راوله، تا ایله بیله یو راوستو. د دې چغې په اورېدو دیو دوه خپلې او دوه پردی کړې او لکه د سیده په تیښته واپس شو. او ګیدړ ورته ډېرې چغې ووهلې چې ویا ودرېږه ودرېږه ودرېږه، خو دیو د هغه چغې چې تا اورېدلې. ګیدړ غریب یې ځان پسې په راښکلو راښکلو بړکو او دغه شان دیو وتښتېد. او شګد د دیو او د ګیدړ دواړو د مقبد پاتې شو. ګرانو اورېدونکو، دا وه د نن ورځ کیسه. تر بلې کیسه پورې خپل کوربه سید عادل لوړ کې اجازت. الله په امان.